ما او ما درا
پلنګونه ښکاری خوري نو دې ورشه ده چې کم دینو پردی بیا سوځېدلې وي پردی بل پر پردی سوځېدلې وي د دې نمخې دا ماما مې راکرو دې بیټ کې مې زویم لاستو د شپې ټیکسي کړی و نو دې بیډ ورغستیو دا فورمول هم سکړل چې کوم سوځېدل دا نیم پوم سوې دې پوښتنم ډیر ولا چې ولې دا راواله دا چې کوم نیم سوځې ته اوس نیم پوم سوځېدلې دي یا الله خیر بسم الله خا استری مو دا ډیرې چولې اړ نام سوځېدلې دي الله نہوئیگی وسی دا ماشوم دغه لکه بار بلاړو دا پوښیشان ولې چي دي د دوی مور بل ورځ راغله دا ستا پرې پیزو ماشومان او مسرات او بیا دا بل ورځ داسې لای خړلې لکه لختي ته ناس په چونګونو لای خړلې دي لای څه توې ګند وې دا د نالې د سوالې ساده خړو دا مو یو خاص بچی ته نه پیری چې څه کمی څه ځوان شلې دی او بربن ورته ناس ته نو مزلون هم ستړي شو هو الله پاک دې وسره هم بار شو کی تا را توې چې دا خوستا خورکې را چته خرسره دا دلته کې تاسو چې تاسو وظیفه وغیرہ د دې کړی دا هر څه کوي وظیفه دا ختمونه تر دې ځان یو غوڼډ یو لکړی خپل زمات پور لکړی سلوسل ختمونه پیځې پیځې ختمونه شکاک په ختمونه دا به کوټ په کور کوي دا دونه کټون چې سوځې درې پراتی دا پکې سوځې درې پتی سره څنګه نو بس پراتی دې د دې ډیر کټونه د سې تور شوی چې هغه ربړنل نو مخ شاک نو بل غریم سوځولې دي دوه پکې نورونه یو دغه دې ټکړې دي نو سیته مې لګېدلې یو لا په بازار کې پروت دي مصری سره تاسو به ډیر قرضدار کړي دی وباله نو زه درمان دي دکانونو نه صرف دا تاسو ته سوکه به تاسو به چې دی کور کړه دا اور لګین مې دا به څنګه چل دی او دا خلک څنګه هلک دی زه به ان شاء الله بهر چوس ما دکاندار سره مې خبرې کومه ها یا دکاندار نور ګل دکاندار دی هله ورزم خورې ورزم ورزم دی دی کمرې ترا شخوله دی کدا استاد کې دی پکس کې دا سامان راغی کنه تاسو کړه دا سامان اوس راغی او دا کمره داسې خالی وی دا یو دا خالی نه دا خالی پدې کې موږ څنګه د اسبابونو ډک پراتو یو می د دې ماما زوی د دې نه د مشر ماما زوی می وړلې د دې مشر راړې دي دا غوي کړه پروت دي او دا یو څنګه چې د بدرې سلور بیرې ډک وس وزیدو دا کم چې دا یو دي چې کم ساوان او سبالختونه راغلي سب غستی دا می وس غستی لر دي به سیمیم نه دی ور کړی او کو ته می نیمه خوخه د اسبابونو می خوختي دا زارو زما مور ته تلې دا وای خوردا جامې دا چې کړي وړي پرتی دی پدې دا موږ په یو ځای څه کڼو دو چې موږ چې یو پړنو رخلي بل بچکیږي چې بل پړنو رخلي بل بچکیږي دې سندق دا وګوره دا سندق په دې سیل شوې دي دا دنم د پشان شوې دي دا پنځه دي دا مې د هر څولې راوړلې وي دا جنې مې یو سنټر تم زیو د سې دغه تم زی مدرسو تم زی نو غي جنې سنټر جنې کو واغستلې نو هغه سوار د سوروالې و بیا روس وزیده نو دا بیا په سنټر کې دي جنې کو جنې مې یو بل د سې لګلې ګور کړل پته ته د بای سره جوړې خپل قام قبيله غوانډيان ها دا خو هم تاسو له جامې امي تر کوي کړ خپل او پر دې سوق په جنم هم نکو سیل پند راوړي هیڅ سوق نه په جنم د سې دغه رضایانه کې وقاصه ته وګوره چې ویني دوی تدینه ما ډیر سوځیدلې او شلېدلې درکړې دي ډیرې دې په لګو تورې شوې دي نن خوري ته زه حیران ده دا به موږ دغه خونه کړو سلور پنځه درزن اغستې وې دي خرڅ ته بارم کول تا ته څه لګي خوري چې تاسې دي نو بس موږ چې چرتم زو زه هم د الله د ډډې په هر دل دي د پکی او چې موږ چرتم زو نوې تور جادو دي دا چې تون هم تور تور دي دا اور دا خو دې سي تور او دا مې خړای راغې زه خو خپل شوګر بیمار یم نو غي پاک وین زلر څه خاطر دا اولی ارزې پسې اور لګې دي خاطر ما سي هغه تا وزونه را باندې کېږي دا اور تا وزونه کوم خدای ورونه لګي ته دې واړو جامې سپځي څنګه پکې وسو دي سو سو پیریم
ټول بیمار یې زیاده دماغ خو بیمار څوک چې سیمه دې ټول بیمار دي وړم ټول بیمار دي روح پنکی نشته بازار له خپل بل کور تر کښې تلل شي اوس کار روزګار کې کنه یې کار روزګار خو اس نیمو جامې خپل دي کنه یو دا یو بل لا کې خپل تاسو چې خپل جامې چې جوړې کړې دي مونږ داسې بس خپل جوړې کوو لکه خپل خپل پاتې کیږو نه پردې پاتې کیږو داسې غریبي ده لکه ټول تر مخې شه خپل نمبر د تا نمبر دشتا او ټلیفون شتا دا خو تاسو چونکه خورزه دی دا قدر منو د دې نمبر زتا سره در کوم ام بیمار دی دی یا ټلیفون شته نه خدا ته خورزه دا نو ته څه کې ته ماما زې ماما کې ماما کې خپل د نمبر ورکو ورکه کو د نمبر ورکه کو د نمبر نې زوی نمبر به می درکو سر دې نمبر شتا کوم دی مرقازا سر نمبر شتا نه نه ای ما دې مې مشا نمبر شتا نمبر او ماما ستا نمبر دې کوم دی خبر اثرات ہوتا پیران دی یا ہو کافران دی مسلمان کو نشی کے دے بہرحال پر ایک اور اثرات تھی ددی تا جامع سوزی الگ جامع دا سے شی دے چدا خو سارے پکھرو نے استعمالی ہاں گران دی ردا چدا کو ټول ماشومان جامع سوزی ددی خو رکھے جامع ټول سوزی دلته چکم کټونی او رکھنی دلته چکم پکی دی او رکھنی قادر مون دلته کی دا پپکس کینے سامان ناغلی چونکہ خو خو رکھے دا بالختن وغیرہ غستی دا خدای ما قدیم ور واغشت نو ډیر ګران دا تاسو سره درګه یو چې مالی مرستې وشي بل غټه خبره دا دا مالی مرستې نه غټه خبره ټول دا چیرې پدې کې تاسو یو نیکان خلک یې ماشاءالله تاسو ټول نیکان یې او هغه خلک یادوم چې هر کم پدې کار کې د دې سمرسته کولې شي نو په دا نمبر باندې رابطه وکړي چې خور د دې وبال نه خلاص شي خو دې دین کې الله دین کې کدا بل کور ته لاړ شو دا وبال الته مور پسی شي نو دا خو جنو شو اخو او اصحاب شو او الله تعالی دې په اسانه کې او خسره شو چې دلته کې ضرور نمبر دې سره 9 2 3 4 2 1 5 خبر میری یا تاسو مونږ کې یا کور دې چې په دې چې بر او هي چې بربند پردو کو کمی ستشلې دې باندې کوټو بربند ګرځي منه ما په دې چې جدا دیوال دونه نری دي بر ته مره خبر اندي دې چې تا و ګوره په دې باندې دې سی واګيري منډ وهې نه پردو کو نه کمی سګن منډ وهې کوټه هنه دې ویل لګتي واخ شو دې بکی شو بس تاسو خپل وسی الله پاک در سره هو کجې دې زیل را لې نو بس ډیره غټه خبره ده انور یان تاسو د خپل خونی دي نه نه دا بچی چې مینا جوړ دی او مين ګورو پینځه بچی نو دوی ډیر زیات په بد خلی دا سي مقراشه چې دوی دا سي بربند پاتې شي جامو له یو بل ته سوال جواب کو راوړي کاکا جی ته څه کار کې زه دا ما خینین نو سویل غوړی دا سي صاحب دی بس دا پسات به جی به دوی باندې پیزو شپو کالو نه دا شروع دی دا جادوون ته کې او جامې ته سوځي تلایانه بلستنی کټونه غریبانان بربند سوغن پراتی او دا بس پراتی ور وای
غواړي دا سبد بند کمره کې دا سامان دی پروت او ودی غرار کې سوځي دا او دا چې بس میاش نیو کی بس پر میاش بس نیو کی بس دی دا جامع چې ډېر کم ځای نه خر تر شو دا جامع ولا خلک روږي خلک کم ستړي شو جی دا یو بل لا دغه شان تر ورو خلې دا هغه خصه ده څه کا کاجی ما تاسو دا تکلیف دا درچته وي دوی دا چې میکانو خلکو ته شي پدې کې سمرسته کول شي نو چې راشي نه یې خپل پدې کار باندې پیږي او پریانم چې دینو بادام الله تعالی مخلوق ته بهر اسراج تا اسراج تا کاجی کتم پکې خپل نمبر ورکول غواړي نو 0332 95 82 835 او دې سي د دې زما د ماما درون دا وای پړې سشتہ وای پړې سي څه تکلیف دې څه درد دې ادرمنو دا یو ازمیختي چې پدې کور دی تاسو په دغه نمبر اته باندې رابطه وکړئ او راشه دې سروترګه چې کوم خلک پدې کار باندې پیږي چې وي د اسرار پسینګ ختمي نو ضرور سروترګه چې دې تکلیف ختمي زه خوري आवाज موجود کو الله پاک بخیر کی ښا او کړمو ها ها کړمو ها کړمو ها ګور مشران غیر خفکیږي خلاص خفکیږي دې دکاندار له ورزول غراشه ته خبر مصیبت تکلیف گوا دی چاہیے پتہ حق لبان سوئی منہ سرو سے لگی انسان سوزیدلی خو چې اندازه وخت نو بیا پکې د انسان جمدی خو بس لکه اوري په دې کپړو په دې برستونو په دې سره باندې لازم لګیدلی دا خلک بیا د کپړې د جامې دا ول شو پور کوي دوی دا ور نه کړیوال ول بس خپل چې اندازه کوي دا غون مخلت نه دی دا کپړې زړې کپړې کوم چې سره سی وی دی ور کوي لازم زاله دې سره ډیره مهرباني ډیره شکریا